سلام سلام عليكم سلام عليكم سلام عليكم سلام عليكم سلام عليكم سلام سلام عليكم سلام عليكم سلام عليكم وعليكم السلام وعليكم السلام سلام سلام عليكم سلام عليكم سلام عليكم السلام سلام سلام عليكم سلام عليكم السلام big love big respect دوستان سلامونه سلامونه وعليكم السلام وعليكم السلام لاب دوستان بيج لاب بيج ريسبكت سلامونه سلامونه aider un chef d'entreprise pour que sa gestion quotidienne soit sans prise de tête et... oui mais ça ressemble pas à une banque tout ça ressemble pas à une banque mais ça ressemble à Chai le compte pro des entreprises et des indépendants Chai salam salam alaykoum salam alaykoum salam alaykoum salam alaykoum salam alaykoum salam سلامونه سلامونه دوستانو ټول تر سپیشل سپیشل سلامونه لایو لایو دوستانو مننه سلام سلام علیکم سلام علیکم سلام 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 عليكم سلام ديكو هما انا غانا ورك شويه كم سلام لا دوستان بيج لاب بيج ريسبكت اول ذا سبيشال سبيشال سلامونه اي جي مام مي والله بروبلم اي جي اي جي اي جي سبيكينج جو باريس نوغو مي رونا سلام سلام عليكم سلام عليكم سلام عليكم سلام عليكم سلام وعليكم السلام وعليكم السلام لابي دوستان طول تسلامونا بيج لاب بيج ريسبكت سلام سلام عليكم سلام عليكم السلام سلام سلام عليكم سلام عليكم السلام وعليكم السلام سلام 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 علیکم علیکم سلام لو یو دوستان ټول ته سلامونه یار خدای دې وکړي روغ صحت مو سات مو تیری سلامونه علیکم سلام علیکم سلام نیوز کوټ شه سلام سلام علیکم سلام علیکم السلام نیوز کوټ ټرای دا کوټ سلام علیکم هغه بچی نه سره اوس کار نه سلام علیکم سلام علیکم سلام لا بیو دوستان ټول ته سلامونه ورته کی دوستان سلام سلام علیکم سلام علیکم سلام خدای دې وکړي روغ صحت مو سات مو تیر شوی خوشاله اوسئ کامیاب اوسئ سربلند نو اوسئ ایجی پرابلم اف کو پرابلم نو یاره کلیواله ته Love you, bro. Love you. Love you.
Da, M... M-I-S-H-E-N. Ne sok de? Mim, Şinlan, Mişa... Mişa live de? Mi Mişan. Selam, selamu aleyküm, selam. Labi dostanım, selamun. Yes, yes. No, agi toh zaman taraf option ne ki kita suri, agi da taraf ma teki gi. Labi dostanım, manana, labi. Yes, yes, sabır kızı yukurum. وای نو یاسمین دوستانو ولا هغه په مشکلاتو کې د پریشنې کړې وا دی ورته ټول ورته دعاګانې وکړي چې خدای روغ صحت ورکړي یار بیچاره بس ډېره زیاته پریشانه ده لکه چې تاسو ته نن سبا فته ده چې دعاګانو ته د هر سړي ضرورت دی او خاص کر د دو لابي برو سلام عليكم سلام لابي نو او اوكي او يس تاسو له کلاش تاسو په سوله مړ مار پېدم د کمنټونه پرې چې کس راځي ټي مارک هغه ته زما د طرفه نه کېږي دوستان تاسو یې وګورئ چې ولې ورته نه کېږي هغه ته ووایه لابي برو اغه بي بي ولار ام ا اي ان اس اوكي دا اوس راځي که نه راځي د ده په سوړه مړ مار پرېږدم دا جینۍ مې د ته راوسه دوستانو شم دی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته هاو آر یو ام ویری ګود وات اباوت یو افغان درس نر ده After 2 hours. Yes. Yes. Why you are looking to me like that? Huh? Why you are looking to me like that? Why you keep me like that? You looking to me like that. Why? Me? Yes. Why? أحد بيصف لي طريقة فهم مع بيها أكلمه بيها طريقة